سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل د یاد مراسم پر مهال رسنیو ته وویل یاد روغتیایي مرکز تر دې وړاندې په ابتدایي ډول د دور بابا ولسوالۍ خلکو ته خدمتونه وړاندې کول، خو د نوموړي په لارښوونه او د عامې روغتیایي ادارې په هلو ځلو یاد روغتیایي مرکز لس بسترونو ته ارتقا وکړه او له نن ورځې څخه به 40 ساعته خدمتونه وړاندې کړي. نوموړي زیاته کړه یاد روغتیایي مرکز کې تر دا مهاله د یوې مېرمنې په ګډون وطن روغتي کارکونکو دنده ترسره کوله چې د تازه دم ارتقا سره به د کارکونکو شمیر د 4 میرمنو په ګډون 10 تنو ته لوړ شي. هغه د یاد روغتون څخه د لیدنې پر مهال د نورو روغتیا پالو تر څنګ د یوازینې ښځینه روغتي کارکونکې له دندې څخه ستاینه او مننه وکړه. د ملکي او نظامي چارواکو د لوی پلاوي په مشرۍ دلته دور بابا ولسوالۍ ته مونږ سفر لره. د دې سفر په ترڅ کې یو زیری چې د دور بابا شریفو او پتمنو ولسونو ته ورکوم هغه دا دی چې سر لیدنه به په کلینیک چې دلته د سي سي د کلینیک په تشکیل و هغه به بي سي کلینیک به سي سي ته ارتقا کوي. پخوا 9 نفره پرسونل به دا به 10 کسان کېږي او همدارنګه ښځینه ډاکترانې به 3 4 کسه به انشاءالله ته خدمت ګمارل کېږي او لدينا علاوه به لس بستره دلته ایجادېږي او 3 ساعته به فعالیت کوي. نو دا د دور بابا پتمنو خلکو دپاره یو ښه زیری دی. د عامې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله کامهوال وویل یاد روغتیایي مرکز ته به د روانې میاشتې په ترڅ کې د 3 میرمنو په ګډون 10 نور روغتیایي کارکوونکي وګماري او همداراز به د پخوا په پرتله ورته تجهیزات او وسایل هم زیات کړي. هغه زیاته کړه په یاد روغتیایي مرکز کې د روانې میاشتې په اوږدو کې 10 ولادتونه شوي او د نوو کسانو په ګمارنې سره به په دې برخه کې نور هم سهولتونه زیات شي.